Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ha, nan zmung daras Microsoft Excel ke lookup in reference function de. Awal function po lookup aw reference function ke chde yagamu sara address function de. Kacher tas gwaade sida mushakhas ra aw column address malum kai. Tas yuli ke is equal address qaus shuru ra number bo to lige column number bo to lige. Enter click kai ma to igor aw ta c column. Dre si column to badal ki dre c column razi aur achri be dream ram razi sahi shwa daw mung sara address function aur pasi kam function jis tas takar kom bal laga mung sara choose function de choose function sa kar kai choose da intekhab ul da para istemal ki la kasanga sara sam likam is equal choose mo to liko sahi shwa ba qaus zor tam chi da kam ada chiz likam agana dwem number ad mata wakhla de awal bar number likai dwa ba agana bad bata so likai chi misalan masra yo wali dai ali dai kama bal quotation ko to liko wali dai masra kama bal masra sok de khan de de kin de mata doim number kas intekhab kaso ge enter click doim number kas fem sara wali de da de pade amdarang ta kawle shuli ke chiz equal choose de liko pake ubeli ke masra doim number kas malum ka mung sara yo salam de mung sara kama bal mung sara islam de kama bal mung sara khan de دیکھی دریم نمبر کس معلوم کہ انٹر کلک ہوئی دریم نمبر کس سوک دی مونسر دیکھی مونسر دریم نمبر کس خان دی بل زیادہ سیم کولیشم چدل تا گور ترازم لیکن میو لیس جوڑوں سٹوڈنٹ نیم پروگرام او فیس امی لکھا چی ولی علی خان ونڈوز ورڈ ایکسل زیادہ فیس زر روپے دی دو زر روپے درے ضرور سنٹر تا میرا اس دا ہیڈنگ روم میں واقع اصل بولڈ میں کہ سنٹر تا میرا اسے فنڈ کالر دام فیل کالر دا سے بارڈ رومت ورکا خواہ اس دل ترازم کو رلی کم چوز ما ساوی مرتو لیکو چوز انتخاب کا اور تا ما تا دریم نمبر کس انتخاب کا کاما کم کسانو کی ولی کاما علی کاما خان کم دی دریم نمبر کس انٹر کلک کا دریم نمبر کس مزر سوک دی علی دی صحیح شو امدار رنگی تا کولیش پروگرام دا پا ریزی کل چوزو تو لکا تو تم چی دویم نمبر پروگرام انتخاب کم پروگرام ہونی که دا دا او دا صحیح شو قوس بند که انٹر دا شو پکی مزر دویم نمبر کس سوک دی داد بودی یا تا دسیم کولیش مثلا سلی که مرتیم چی انٹر نمبر او ریزلٹ ریزلٹ دائم تو لکھ دوارا میں سلک لو سنٹر لیفٹ میں راو سلو بورڈ میں کھا او بیار آگل مغن نرو سے میں سورتا ویلے زلتر آگل مومی لکھا چی is equal choose چی چی داغا کاما دا کاما دا کاما دا قوس بان انڈر کلک این مطلب چی چی دے گورا اس ماتا ایچی ہم نخی زورتا میں چی دلتا ماتا تزک واسورتا زل چکل لتا نمبر لکم لکا یو آٹومیٹک ماتا ہے اول پروگرام ونڈوز دویم دا دے دریم ہم دا سیم داو پا بلا طریقہ بانے دا چوز فنشن بل اگزامپل چیز تاسو دا کار کوم دا چوز اگر چیش پا بارکے دے سٹوڈنٹان و ٹیچران پا بارکے مثلا نوم لیکن چی ٹیچر آئی ڈی ٹیچر نیم اور بل پروگرام کم پروگرام درست سر ورکی منسر اومی لیکن ولی دا منسر علی دا منسر خان دا در ٹیچران دا منسر خواه دا خواه ایدی دا یو دو دری فکر منورد مون سر اسلام دی تیچر اسلام دی پکی او کمال دی پکی او فهیم تیچر دی پکی مون سر دا مون سر ایم ایس آفیس درس ورکی دا مون سر ایم سی ایس ای درس ورکی او دا مون سر پی ایچ پی درس ورکی دا شین درس دا هیڈنگ راو مورد لیکس دیزان ورکوم سنٹر تا میرا وستو بولد دا سی دا دیزان مورد ورکو دا میں ٹول سلیک کرو سنٹر تا میرا وستلو دا سے بارڈر میں تورک لان دی زلتر آزم لی کما دیز کی راغل امی لکا چی سرچ ہیر او تمو لی کسا چی فور سرچ ہیر دا میں بورڈ کو اندازہ میں غٹ اکڑا امی لکھ چیئے مثلا student name teacher id
program او بل یو بل پاتې شو teacher name. پروگرام اور پسې فیس دا مې ټول سلیکټ کړو خدام دا زمې سلیکټ کړو دا سلیکټ ټول کاپی دا هډینګ را مې سلیکټ کړو په سپیشل ته لاړم او ته فارمټ هغه ډیزاین دې ته ورک صحیح شو اوس څه کوم اوس ګورې زل تلیکم مثلا ما سره کسر عزیز خان علی یا خان مونږ سره اول نمبر ټیچرز در اډمیشن کې نو اټومیټک داخله مو مخې پروګرام مو مخې فیس مو مخې خو اول ز فیس سره زمي او فنکشن لیکم اف فنکشن تاسو ولې ایکوال تم اف کچیر سره چلو شو دا پروګرام مساوي شو د ایم اس افیسر نو کاما ته ماته وچی 3000 روپیه 5000 فیس دی کاما اف کچیر سره چلو شو دا پروګرام مساوي شو چا سره پروګرام مساوي شو ایم سی اس ای سره نو کاما سره چلو کوته 3000 روپیه دی فیس دی کاما اف کچیر سره چلو شو دا پروګرام مساوي شو چا سره پی ایچ پی سره پی ایچ پی سره نو کما سره توای د شپږ زر اته زر په فیس ته اته زر او کنا ماته صفر او حق یو قوس دوا 3 انټر کلیک دا مې پر راوسته کنټرول ډی او دا مې سنټر ته راوسته بولډ مې هم کو خدا ټول د سلیکوم د زوینه بولډ سنټر او بل د سیغه متور کو بارډر متور کو اوس لازم څه کوم دی ټیچر نیم تر لازم اول پروگرام تو لازم لیکم ورته میزیک ول چوز انتخاب کا چی انتخاب کا ټول ټیبل هغه ټیچر ائی ڈی ورته واخلی دا ټیچر ائی ڈی درته انتخاب کا کاما د کوم ځینې انتخاب کوم نه تبي دا چی غواړي پروگرام دا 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 خاص بنک انټر کلیک هم دا رنگ دل تر اغلم ټیچر نن ته میزیک ول مې لیکي چی چوز چی شي teacher id comma da teacher name da da sai sho khawz ban enter click wo so gore da so mung sara for example your student ra gai jamil numigi ha gai gore ra so kam program wa ta so mung ta po so ka gai chi mung office wi no office mung sara kam teacher da so ra kai faqat za id likum da id mung ta malum hai awal number teacher de no awal number che kala so likum automatic ma ta da ganum khai aga program khai office mung khai wa ra ga mung office chi mung ga chai islam teacher sara de au office program na po 500 rupay banda so gai yo bal kas ra gai quwat numigi sai shwa دا وی چې زه څو ما په ایم سی سی وایم نو دا غاړي ټیچر اډیو لیک دا غاړي ټیچر خپل مشخصات هر څه کوي اټومیټیک تاته خي ګور دا ملان دي کنټرول ډیکل اپلای مکه ماته چې هغه فهم دی او پی ایچ پی دا شند څه درته کوي صحیح شو دا بل ایگزامپل تاسو ته د چی شي د چوز فنکشن ورپسې موږ سره یو د کالم فنکشن دی یو کالمز او بل را او بل راس ګور زه لیکم از ایکوال کالمز کالم قوس بند کې نو تاسو ته خو اتوماتیک د معلومدار خو چې موجوده څه کړ کی موجوده کالم قیمت شپږم کالم دی د سم کول شي زه کول کالم د ټولې کو څه چالو کوته دا کالم کم یو دی قوس بند کې انټر کلیک ما ته وای ووم نمبر کالم دی صحیح شو او کته ټولې کې شي زه کول کالم د سې دوت انتخاب کو دا دواړه قوس بند کما ته سوي دریم نمبر کالم یا نه اول کالم خیره تا خو کچیر زور ته ولي کما از ایکوال کالمز کالمز دا دواړه مت انتخاب کو ما ته اوس خي چې دا کوم ځای چې من انتخاب کړی دی کې وای تا دوه کالم انتخاب کړی یعنی کالم او کالم کالمز کی فرق دی چې کالم مونږ ته صرف موجوده کالم یا سلیکټ شوی کالم خي او کالمز چې دی هغه مونږ ته څومره کالمونه سلیکټ شوی دي دری زیات یا څومره چې هغه خیره تا صحیح شو او کالم چې یو کالم فقط خیر بل ور پسې موږ سره راځو پکې مساوي را کوي لیکن قوس شروع قوس بن ماته موجوده را خیو کده صورت لیکم چې مساوي را او زیو ته انتخاب کوم دوه انټر کلیک ماته وي دا شو او کوته لیکم چې کول راز دیږي کې سم راغونې دي قوس بن کې انټر کلیک ماته وي دوه راغونې دي دا اوس شي کالم کالمز را او راز دا ده پدې اور پسې چې کوم فنکشن د موږ سره ایچ لوک اپ فنکشن یا هوریزنټل لوک اپ فنکشن او بل ور پسې موږ سره وی لوک اپ یا ورټیکل لوک اپ فنکشن دی
اول زتا استرازم اچ لوک اپ فنکشن بن سکوم کار کوم دتا نو دید پر ازرازم اول سکوم دلته یو ورکوټ غو هیډنګ ورکوم اچ لوک اپ فنکشن د دې سایزم غټوم بولډ اندازې مې ورته غټ کړه داسې فرنٹ کلر داسې فیل او داسې بارډر مور دا مې سیف کړه هغه وروسته راغلم دلته مې ولیکو امپلای نیم جنوري میاشت فیبروري او مارچ میاشت و می لیکم سره ولی علی خان جان جنوري میاشت کې دته د 2000 روپۍ مونږ ورک دته 2000 د 3000 د 3000 فبراير میاشت کې د سره مونږ په 2000 خبر د سره 3000 د سره په 3000 روپۍ سره 3000 سره په 5000 مارچ میاشت کې د سره په 3000 روپۍ خبر ورک سره 3000 روپۍ خبر د سره 5000 د سره په 6000 روپۍ خبر ورک دا به ټول سلیکم سنټر ته ورول او دا هډینګ مو واخلم داسې بارډر او دا به هم څه کوم سنټر ته راوړم بولډ به کوم بارډر ورته ورکم اوس زه دلته راځم لیکم دلته راغلم ومې لیکه چې دا مې مرچ کړه ومې لیکه چې فور سرچ هیر عدل طرح لم ام لکھے انٹر کالم ہیڈنگ صحیح شو بیا ام لکھے انٹر را نمبر بیا ام تو لکھے ریزلٹ دا می ٹو لیفٹ را والا بورڈ می کو جیسے بارڈر میں تو ورک دل تن دے دا بدلو لکم انٹر منتھ نمبر یا منتھس دل ترازم لکم از ایکول ہوریزنٹل لوک اپ قوس شروع اغن روز تا بس چلو کو میاش ورته انتخاب کئی کاما دا ٹیبل ورته انتخاب کی دونوں زائے کاما او را نمبر بورت انتخاب کی قوس بند انٹر اسو گو رئی زرازم دلتا لیکم زورتا ہم شیر ماتا سے چلو کا فیبروری میں اشکی ندائی اول نمبر کس 100 روپی اگا دا بکی فیبروری میں اشکی دویم نمبر کس تنخواہ 100 روپی دا وی 200 روپی دا نا زورتا ہم شیر جنوری میں اشکی ندائی دویم نمبر کس 100 روپی دا جنوری یا نسی فیبروری مارچ مثلا نظر آگر مارچ میں اشکی ورتا ہمان مارچ میاشت کې اول نمبر کس مات دریم نمبر کس 3000 روپۍ ده دا موږ سره چې اچ یا هوریزنٹل لوک اپ فنکشن صحیح شو بل ور پس بل فنکشن چې تاسو ته کار کوم هغه موږ سره وی لوک اپ فنکشن یا ورټیکل لوک اپ فنکشن ده همدغه ټیبل زل تاسو ته استعمال هم ګوري ښه زر اعظم همدغه هډینګ مې نه کاپی کو رائټ کلک دلته په سپیشل تلاړم او اوکے فارمټ مې کلک کو اوکے آل بورتا واخلم ځکه چې ټول لري شي په سپیشل اوکے هغه نه روسه څه چل کوم دلته سره اعظم لیکم مثلا دې کې مو تولی کچه مون سره څوک دی پکې ولی مون سره کار کوي علی مون سره کار کوي خان مون سره کار کوي صحیح شو دا کسان دي مون سره عدل تم من څو تولی کو میاشتې او مې کچه جنوري میاش صحیح شو فبروري میاش مارچ شو پکې دا درې میاشتې دي موږ سره موږ سره دې ژرې زر همدغه ټیبل تنخواه اخلم کاپي کوم دی ځین ټوله لیکلو کې ډېر وخت لګېږي دلته پیسټ دا یو مې ډیلیټ کړی نه دا مې سلیک کړه سنټر ته مې راوستو بولډ مې کړو دا مې سلیک کړه او دا مې سلیک د دې فارمټ ډیلیټ کوم صرف دې ته دا سلیک کوم سنټر ته راوړم بولډ یا لیفٹ راوړم داسې بارډر ورته ورکړم دلته بیا همدغه ټول داسې کاپي کوم
دیج ترازم ځکه لیکل کې ډیر وخت لګي پیسټ سپیشل اول او دې پر داسه کوم دا ډیلیټ کوم دا فنکشن دې پر لازم لیکم ورته شي ایکوال وی لوک اپ قوس شروع منس په انتخاب کړي کاما ټول ټیبل په انتخاب کړي کاما او هغه نمبر رو نمبر انتخاب کړي قوس بند انټر اوس ګور چې مارچ میاش کې دریم نمبر کس چې ګوره مارچ میاش کې دریم نمبر کس دریم نمبر کس ماده دی اول خپل میاش ته دویم داده دریم دا ګور سلور زر پی کوتم سلورم نمبر کس سو پی سلورم نمبر کس وای 15 زر پی یا کده سی تاسو نو غواړی صرف د سو ته چې د ولی صحیح شپه فبروري میاش کې 100 روپے کیږي دسه غواړی دلته برا شي دلته برا اوبر کې ایکوال اچ لوک اپ فنکشن لوک اپ ورته لیکي قوس شروع ټول ټیبل داسې به انتخاب کی ځکه اچ راغه هورزنټل داسې انتخاب کاما ور دا وخت له کاما دا قوس بند انټر زه تم شهر ماته ولی تنخانه ده وو ولی نه ولی ولی زه تم چې دویم میاش کې نه دی 100 روپے تنخواه ده یا دریم میاش کې همداسې علی ورته لیکي خو کېدای شي دې اگزامپل کې زمونږ کار ونه کړي علی دریم نمبر واخله پکې دی کې کار نه کوي ځکه که مخکې اگزامپل مې چې تاسو ته کار وکړم هغه صحیح ده نو هلداسې به هم کار کوي خو داسې کار نه کوم یعنی که چېرې تاسو غواړئ په دې شکل معلوم کړي چې مثلا زه ورته وایم چې فبروري کې 100 روپۍ دي همداسې ورته میاشتو ته ولیکي او فقط نمبر به ورته ولیکي او خپل ډایرکټ تاسو ته څه کوي پیسې اخلي مثلا زه راغلم ګوره زه ورته وایم چې یاره فبروري میاشت کې ما ته څلورم نمبر کس وایي 100 روپۍ دي څلور زره روپۍ دي دویم نمبر کس وایي دونه دي دریم نمبر کس دا دی پکې په دې شکل باندې کار نه کوي چې تاسو دا کالم داسې ورته انتخاب کړئ صحیح شپه دا موږ سره څه شی وی لوک اپ او ایچ لوک اپ فنکشن چې ما تاسو ته کار وکړم ورپسې نورې فنکشن موږ سره شته ډېر زیات دي هغه به تاسو ته انشاءالله نیکسټ ریکارډ بدلې کار کې خو په تفصیل سره ریکارډ کوم دې ریکارډ کې هم دوه نمبر واسطه